बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम د کمپیوټر ډله طرف نه زه محمد ادریس او نن به موږ د AutoCAD 32 نمبر ټیوټوریل جوړو. په دې ټیوټوریل کې به موږ ډسکس کوو مونټي پلین اینڈ الیویشن، یعنی موږ چې دا کوم ډرایینګ جوړ کړی دی به موږ مونټي پلین جوړو او الیویشن به جوړو. راځو ریکټنګل رالو آر ای سی سپیس دا پوینټ آر ای سی سپیس دا پوینټ او دا پوینټ موو ا لاست آبجیکټ رائټ کلیک او دلته موو کو را به شو د دې نه به د دې افسټ ډي آی د دې پوینټ دا افسټ دا به د ډسټنس ناب کو زموږ سره 17 فیټ او 9 انچ دی. دا به ایکسپلود کو ایک سپیس په کیبورډ کې پریس کو دا به کلیک کو رائټ په کلیک کو افسټ په توادو 17 فیټ او 9 انچ افسټ په بیا والو 9 انچ یا به افسټ والو 7 فیټ ساری مونږ 8 فیټ ته چې کوم دی دا کړی دی د سټیر لپاره بالکل 8 فیټ بیا به افسټ والو 8 فیټ بیا به افسټ والو 9 انچ بیا به افسټ د برې نه راوالو 14 فیټ. دا چې څومره ډسټنس دی سیم ټو سیم چې دوم سره دا لاین دې ځای ته راشي افسټ به راوالو 14 فیټ افسټ په راوالو 14 فیټ دا شو او 3 فیټ ور سره دا شو ساری دې نه بدام ناب کو ډي آی سپیس دا پوینټ او دا پوینټ 17 فوټ 9 انچ په دې طرف نه هم والو افسټ 17 فوټ او 9 انچ بیا به افسټ والو 9 انچ دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا به ټریم کو دینه به افسټ والو 3 انچ 3 فیټ بیا به افسټ والو 9 انچ دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا به ټریم کو او دا به ټریم کو دله به ټریم ور کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا یو دا هم دا هم را به شو لاین براوالو دا به ټریم کو را به شو لاین براوالو دا پوینټ او دا پوینټ مو ا لاست آبجیکټ دله به ورکو 9 انچ او افسټ به والو 3 فیټ د ډور د پاره او دا به ټریم کو टी आर डबल स्पेस दे बोर को मैच एम ए मैच प्रॉपर्टी एम ए स्पेस हम क्लिक को और दाम पदी प्ले को दाम पदी प्ले को दाम पदी में प्ले को अब वाला एम ए मैच प्रॉपर्टी दाब क्लिक को और दाब पदी प्ले को अब शू लाइन बरावालू पदी सूक दरवाजा न जोड़ी पदी बमू अर्थ जोड़ो कम डाट जोड़ तम लाइन बरावालू दा पॉइंट और दा पॉइंट दिला दा डाट सारे मैच को एम ए मैच सर डाट दा दे ना क्लिक को और दा पदे के डाट को राजू एलिवेशन तरफ था दा कर कम यूसीएस चीजों सर दा जों सर पदे स्क्रीन की जीरा जिंगो दा दे आरेजन तराश दे कांत जबराशम व्यू था वो व्यू के डिस्प्ले था او په ډسپلی کې یو سی اس ایکان او دا بار جن ته کوم اوس په دا په خپل ځګي ولاړی دا باندې خوځي را خوځي راځم الیویشن لا ار ای وای ری دا پوینټ ساری د دې زیرو لیر ته واړو ار ای وای ری دا پوینټ او دا پوینټ او دا پوینټ پر راوالو یا برا شو دینه بلاین راوالو टी आर डबल स्पेस دا بټریم کو افسټ بد دینه والو 2 فیټ بیا بدا ټریم کو टी आर डबल स्पेस دا بټریم کو بیا بدینه افسټ والو 11 فیټ دله بور کو टी आर डबल स्पेस دا بم ټریم کو افسټ وته والو 6 انچ د لینټر د پاره دا به ختم کو دا به اریز کو دا به ور ایکسټند کو ای ایکس ډبل سپیس अब हम एक्सटेंड को
بیا به راشو دی له آر ای وای ری د ډور ری به ترې راولو کوم چې زموږ سره ډورونه دي دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ زموږ سره ډورونه هم جوړ شو دې نه به لاین راوالو دا پوینټ اپسیټ به ترې والو 7 فیټ دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا هم ټریم کو دا هم ټریم کو دا هم ټریم کو دا هم ټریم کو او دا هم ټریم کو دا هم اریز کو او دا هم اریز کو موږ سره ډورونه هم وشو را به شو د وینډو نه بری راوالو آر ای وای ری دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ لاین move a last object څومره 3 فیټ او بیا ته افسټ څومره 4 فیټ ته دغه لاین دې په کې ټي آر سنگل سپیس په کلیک کې او دا لاین په کلیک کې بیا به سپیس کلیک کې دا به غون لاندې ټریم کې بیا به افسټ بیا به دا ټریم کې ټي آر ډبل سپیس دا هم ټریم کې او دا هم ټریم کې دا وینډو هم جوړه شو دا سټیر دا ځای هم ټریم کې دا ډور بم ټریم کې کم چې د ډور کې زموږ سره دا لاین راغلی دا هم ټریم کا دا هم ټریم کا او دا هم ټریم کا دا زموږ سره وینډو جوړه شوه دا هم ټریم کا دا هم ټریم کا او دا هم ټریم کا دا هم زموږ سره وینډو جوړه شوه دا اریز کا راځو سټیر له آر ای وای ری ری به راوالو دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس او دا به هم ټریم کو ټي آر ډبل سپیس را به شو په کیبورډ کې به کنټرول 8 یعنی کیلکولیټر به موږ راوالو کنټرول 8 هم پریس کو کنټرول 8 هم په کیبورډ کې پریس کو راځو دا هایټ چیک کو डी आई دا زموږ سره 11 فوټ چینج هایټ دی 11 فوټ چینج او نمبر اف سټیپس زموږ سره 22 دي نو موږ به راشو 11 ضرب 12 دا موږ انچو ته واړو او هغه چې و سره جمع کوو زموږ سره 11 فوټ چینج هایټ پلس 6 138 انچ هایټ شو زموږ سره ډیوایډ بای 22 زموږ سره یو سټیپ راغی 6.27 6.27 زموږ سره یو سټیپ راغی دا به کلوز کو دې نه لاین راوالو دا پوینټ او دا پوینټ اپسیټ پته والو 6.27 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 sorry 20 21 और बारे 22 टी आर डबल स्पेस पर कीबोर्ड के प्रेस को 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 नंबर ददवाणो यो दी दा लैंडिंग दी और दी ने बाद बा दा ट्रिम को दा जुम सरा स्टेयर शू स्टेयर हम जोड़ शू बया बरा शू दा लाइन बदा दी ना एरेस को स्टेयर हम जोड़ शू राजू कॉलम होता आर ए वाई रे दा पॉइंट और दा पॉइंट दा पॉइंट दा पॉइंट दा पॉइंट और दा पॉइंट दा पॉइंट और दा पॉइंट और दلته دا لاین خو الریډي زوم سره شته دیز نمبر اپسیټ راوالو 18 انچ او دا بټریم کو ټي ار ډبل سپیس دغه چې دنه سه هم راغلی دا بغون ټریم کو دا به اریز کو
ټي آر ډبل سپیس دا به هم ټرم کو دا به هم ټرم کو دا به غون اریز کو او ټي آر ډبل سپیس ټي آر سنگل سپیس په کلیک کو دا به کلیک کو او دا به هم ټرم کو را به شو دا به هم ټرم کو ټي آر ډبل سپیس موږ سره ډور پناه کړی دی او دا به هم ټرم کو موږ سره ډور پناه دی سو دا هم ټرم کو ټي آر ډبل سپیس دا به هم ټرم کو دا به هم ټرم کو دا به هم ټرم کو او دا به هم ټرم کو را به شو پولی لاین به راوالو پی ایل سپیس 3 انچ دسې 3 اف 3 انچ لیفت ته بیا 3 اف بیا 3 لیفت ته بیا 3 اف دې کې به پلی ټکو اف سپیس آر سپیس 2 انچ دا پوینټ او دا پوینټ دې له به ورکو سی او کاپي 8 پک پوینټ د دې نه به دا پک کو او دلته به ولګو دې له به ورکو موو دا پوینټ او دا پوینټ دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو او دا به ټریم کو دې له به ورکو سی او کاپي 8 پک پوینټ دا به دې نه پک کو او دلته به ولګو دې له به ورکو میرر ام آی میرر سلیکټ آبجیکټ رائټ کلیک M2P دا پوینټ او دا پوینټ دې له به ورکو سی او کاپي دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ دا به هم کاپي کو سی او کاپي دا پوینټ او دا پوینټ راوالو دا به دلته ولګو دې له به ورکو ټریم ټي آر ډبل سپیس دا به هم ټریم کو دا به هم ټریم کو دا به هم ټریم کو او دا به هم ټریم کو سره دا ټریم شو راځو چجیله دا به اریز کو کم ته چې مونږ راپټوال یا پروټیکشن وایو آر ای وای ری به راوالو دا پوینټ او دا پوینټ دا لاین هم اریز کا دا لاین هم اریز کا او دا لاین هم اریز کا را به شو پولی لاین به راوالو پی ایل سپیس دا پوینټ سے بلاړ شو 15 انچ بیا بلاړ شو 3 انچ بیا بلاړ شو 3 انچ بیا بلاړ شو 3 انچ او بیا بلاړ شو 3 انچ بیا به ارک راوالو ا سپیس F8 په ورته آن کو د سیدا بدل ته کلیک کو بیا بلاړ شو F8 په ورته اپ کو او لاین ته به وړو ال سپیس په کلیک کو F8 په اپ کو 3 انچ بیا 3 انچ بیا 3 انچ او بیا 3 انچ او بیا بدل ترا شو او دې له به ورکو 3 انچ او دا به داسې موو کو را به شو د ار په مو دې طرف ته واړو دا به ته اریز کو دې له به ورکو میرر ام آی میرر دا پوینټ دې مټ له برا شو او دا به دې طرف ته هم ولګو تاسو نه سره پک شو دا به ته اریز کو ری براوالو آر ای وای ری دا پوینټ دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ هله ورکو ټریم ټي آر ډبل سپیس ټریم مولا ورکو را بشو د سټیپس آر ای وای ری دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ دیز نه بلاین راوالو دا دیز پورې اپسیټ به دیوالو چینج 1 2 او 3 دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا به ټریم کو او دا به ټریم کو ام ټریم کو را به شو دیلا ټي آر ډبل سپیس په دیلا ورکو دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا به نه ټریم کو دا به نه ټریم کو دا دا او دا دا به سي اریز کو ولې ځکه چې دا زوم سره ستاو شوی دي ترې دا نه وي تاو شوی دلته به کارنر نه وي نو دا به زوم سره دا مونږ نه اریز کو را به شو دیز نه هم
ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا یو او دا یو دا به مې ریس کو دا به مې ریس کو دا به ختم کو دې نه به اپسیټ والو 1 انچ 1 انچ داسې 1 انچ داسې او 1 انچ داسې داسې هم او داسې هم داسې هم دا یوم او دا یوم دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دې له به ورکو پلیټ اف سپیس آر سپیس 0 سپیس دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ دا پوینټ دا به غونډه شان پلیټ کو د لبور کو ای ایکس ډبل سپیس ایکسټند دا به ایکسټند کو دا به ایکسټند کو او دا به ایکسټند کو دا دا او دا टी आर डबल स्पेस दाबम ट्रिम को सॉरी दाबम ट्रिम को दाबम ट्रिम को दाबम ट्रिम को और दाबम ट्रिम को दाबम दे सरला दाबम ट्रिम को और दाबम ट्रिम को दाबम ट्रिम को दाबम ट्रिम को दाबम ट्रिम को और दाबम ट्रिम को सरदा एलिवेशन तैयार د کمپیوټر ورلد طرف نه راځم سره د ټوکیټ 32 نمبر 32 په نیکسټ ټیوټوریال کې به ان شاء الله موږ د دې ډور او وینډو ډسکس کوو